مقاومت جبهې طالبانو سره نښته کې د خپلو غړو مرګ ژوبله تایید کړه. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. په افغانستان کې د طالبانو د حکومت په ضد جنګېدونکو مقاومت جبهه تاییدوي چې د بدخشان ولایت په کوهستان ولسوالۍ کې له طالبانو سره جګړې ورته مرګ ژوبله اوښتې ده، خو طالبانو ته هم د مرګ ژوبلې اوښتو ادعا کوي. د دغه جبهې ویاند صبغت الله احمدي پرون دوشنبه ناوخته د اپریل پر 11 چې د وري له 22 نیټې سره برابره ده ویلي چې په دغه نښته کې د مقاومت جبهې 7 جنګیالي وژل شوي دي. نوموړي ویلي دي چې دغه نښته تېره ورځ د کوهستان ولسوالۍ په میدان باغ سیمه کې رامنځته شوې ده. هغه په یاده نښته کې د 14 طالبانو د وژل کېدو او یو شمېر نورو د ټپي کېدو ادعا هم کړې ده. د طالبانو حکومت د ویاند مرستیال بلال کریمي د مقاومت جبهې د نوم یادولو پرته 13 ورځ دغه نښته تایید کړه. ښاغلي کریمي په خپل ټویټر کې لیکلي و چې د بدخشان ولایت په کوهستان ولسوالۍ کې د باغي او شریرو عناصرو یو مرکز کشف او غړي یې له منځه یوړل شول. نوموړي ویلي و چې د دغه نښتې پر مهال یو شمېر وسلوال کسان هم نیول شوي دي، خو د مقاومت په نوم جبهې د خپلو غړو نیول کېدل رد کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې ربان اونۍ د بغلان ولایت په اندراب ولسوالۍ کې هم د طالبانو مقاومت جبهې د وسلوالو ترمنځ د نښتې راپورونه ورکړل شوي وو. مقاومت جبهې په اندراب ولسوالۍ کې له طالبانو څخه د 100 کلیو د نیولو ادعا هم کړې وه، خو طالبانو د کلیو د نیولو په اړه د یادې جبهې ادعا رد کړې وه. قدرمنو لیدونکو، تاسې د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.